बेकरारे बेकरार राठौर बेकरारे बेकरार राठौर जनाना ने मिस्ताद स्तरगुन कुमार राठौर खूब जल्दी बेकरारे बेकरार राठौर जनाना ने मिस्ताद स्तरगुन कुमार राठौर والله خمينيت ده بوسيده استلنو لا خمينيت ده بوسيده استلنو خال فزنا ما نزان لك دمار خمينيت ده بوسيده استلنو خال فزنا ما نزان لك دمار انسانيت د زړې وسپنې هغه ډېرې انسانیت د زړې اوسپنې هغه ډېرې هر یو بنده چې ځان له ځان خپل اوزار بیا وایي جی بیا وایي انسانیت د زړې اوسپنې هغه ډېرې هر یو بنده چې ځان له ځان خپل اوزار خال او جمال دې تسنس کړي نیمګړې مسکا خال و جمال دې تسنس کړي نیمګړې مسکا لوندو بڼو مې ستا د حسن لالهزار راټول خال و جمال دې تسنس کړي نیمګړې مسکا لوندو بڼو مې ستا د حسن لالهزار راټول ستا د هجران یخ سیلې ده په یو نه بلځي ستا د هجران یخ سیلې ده په یو نه بلځي ځان مې په صبر او امید لکه بیمار راټول ستا د هجران یخه سیلې ده په یو نه بلځي ځان مې په صبر او امید لکه بیمار راټول او زه د ګلونو او وږمو د محبت ضمانت زه د ګلونو او وږمو د محبت ضمانت ما په شعرونو کې د دې خاورې بهار راټول زه د ګلونو او وږمو د محبت ضمانت ما په شعرونو کې د دې خاورې بهار راټول کړ سعید په خاورو کې د ناستې د یارۍ عادت دی سعید په خاورو کې د ناستې د یارۍ عادت دی ځان ته نه ځکه بعضې دوست او بعضې یار واس کومه تاسو په اجازت باندې زه دعا کوم ته خیرې کړي زه دعا کړم ته خیرې کړي زړه را لسم ارې ارې کړي عشق دې مړه مته نخرې کړي په دنداسۍ شونډې سرې کړي او بیا یې نارې کړي هغه تاسو په جفاګانو به دې موړ کم واحد صاحب په جفاګانو به دې موړ کم وینه د تن به دې نچوړ کم جانانه تا به دې ته جوړ کم په تمه تمه به دې زوړ کم او نه به دې یار کم او نه به در کم زما جانان په خار کې پروت دی وجود مې سور انګار کې پروت دی دا روح مې هم بې قرار پروت دی زړه مې صندوق په لار کې پروت دی او پکې راخیږي ستا د وصل ته او سعید صاحب په موده پس را مخامخ شو هجران سېزل زړه مې یخ شو په دیدن مول زما ګل رخ شو پیزوان مې ستا بریتو کې خښ شو تر دروازې پورې کږه سره تلم او زړه مې د یار مخ ته وزیر دی زه مرید یم دی مې پیر دی زړګی مې تا پسې زهیر دی سبا د جګو غرو بهیر دی او د زلفو تار راکه چې ملا پې وتړمه زه ستا کوڅې ته وم راغلی ظالمه ډېر دي وم رټلی زه ستا کوڅې ته وم درغلی ظالمه ډېر دي وم رټلی د ښې توښې دي وم ویستلی کړی دیدن مې در بخلی نور که ژوندی وم په طرف دې نه درځم په طرف دې نه درځم ډېره مهرباني بس دا یو څو ټپۍ دي مه کتابونو باندې اور پورې شه ټول پښتانې د مغزونه خلاص کړو ټول شاعران د مغزونه خلاص کړو پښتانې ګوري هم وخت مسافر روان دی په خپل سفر روان دی وخت مسافر روان دی په خپل سفر روان دی جانان راشه ګنې زما نظر روان دی او پښتون د نن زمانې په کم ډګر روان دی او لا خو راغلی نه دی چې بیا دلبر روان دی او نن خو د مینې بازار په
سیم و زر روان دي سیم و زر نن خو د مینې بازار په سیم و زر روان دي او ایاز راغلو سره ښه سفر روان اوس عزیز لالا راغلو د مضمونه انور د غازونه تر ګله خاموشي ده د غازونه تر ګله خاموشي ده د مینو په سر بله خاموشي ده او د مضمونه مې تر دله خاموشي ده څوک یې واوري ښه سندله خاموشي ده د مضمونه مې تر دله خاموشي ده څوک یې واوري ښه سندله خاموشي ده او د هغې په توده غېږه کې لاس اور شو د هغې په توده غېږه کې لاس اور شو سندي ارشاد د هغې د خوا بدله خاموشي د هغې په توده غېږه کې لاس اور شو د هغې د خوا بدله خاموشي ده او د نصرم د لوري هر یو فکر بل دی د نصرم د لوري هر یو فکر بل دی ولې ولې یا غزله خاموشي د نصرم د لوري هر یو فکر بل دی ولې ولې یا غزله خاموشي ده او د ګیټار په سور کې ځان له مشورېږم د ګیټار په سور کې ځان له مشورېږم اندرون کې زما خپله خاموشي ده د ګیټار په سور کې ځان له مشورېږم اندرون کې زما خپله خاموشي ده او که پیشاب کې ستا د سوچ خبرې اورم که پیشاب کې ستا د سوچ خبرې اورم که پیشاب کې مکمله خاموشي ده او د موبایل سکرین ته شان رڼا ده د موبایل سکرین ته شان رڼا ده د دوو سورو یو تر بله خاموشي د موبایل سکرین ته شان رڼا ده د دوو سورو یو تر بله خاموشي ده او د رواج بند چې یو نشو لینی د واحد په خپو کې شله خاموشي د رواج بند چې یو نشو لینی د واحد په خپو کې شله خاموشي زمون د ماشیاتو کیسه خنه د آشنا زمون د ماشیاتو کیسه خنه د آشنا او ځکه د حالاتو کیسه خنه د آشنا زمون د ماشیاتو کیسه خنه د آشنا دا ځکه د حالاتو کیسه خنه د آشنا او زرد چې عامل صاحب یې بند کې په کوزه کې زرد چې عامل صاحب یې بند کې په کوزه کې ته ګوره د جناتو کیسه خنه د آشنا زرد چې عامل صاحب یې بند کې په کوزه کې ته ګوره د جناتو کیسه خنه د آشنا او مینه د ریښتونې جذبې نوم دې دا وشي مینه د ریښتونې جذبې نوم دې دا وشي د کوډو تعویذاتو کیسه خنه د آشنا مینه د ریښتونې جذبې نوم دې دا وشي د کوډو تعویذاتو کیسه خنه د آشنا او کله په دې غاښي کله هاغلته چاودنې کله په دې غاښي کله هاغلته چاودنې د زړه د سرحداتو کیسه خنه د آشنا کله په دې غاښي کله هاغلته چاودنې د زړه د سرحداتو کیسه خنه د آشنا رالی نو بیا مه وایه چې زما زړه مې چوي رالی نو بیا مه وایه چې زما زړه مې چوي د زړه د کیفیاتو کیسه خنه د آشنا او تل دلته د مین سره زیاتې کېږي حساسه تل دلته د مین سره زیاتې کېږي حساسه تل دلته د طبقاتو کیسه خنه د آشنا تل دلته د مین سره زیاتې کېږي حساسه او تل دلته د طبقاتو کیسه خنه د آشنا زما خو تل پتا باندې باد زندگی دا زما خو تل پتا باندې باد زندگی دا جانا نبی لتا نمی برباد زندگی دا زما خو تل پتا باندې باد زندگی دا مینې تو د هر مین مراد پتا پای مراد پتا پای مینې تو د هر مین مراد پتا پای مراد پتا پای مینې خدا هر
مین مراد زندگی دا خود هر مین مراد زندگی دا جانان بیلتان میں برباد زندگی دا زما خودل پتا باندې باد زندگی دا هر پل دل دامنو انصاف پسړاند شو انصاف پسړاند شو هر پل دل دامنو انصاف پسړاند شو انصاف پسړاند شو هر پل دل تډکا لپساد زندگی پل دل تډکا لپساد زندگی دا جانان بیلتان میں برباد زندگی دا زما خودل پتا باندې آباد زندگی دا پن مزاج وندن کرسنا شونی غلامانیو ناشونی غلامانیو پن مزاج وندن کرسنا شونی غلامانیو ناشونی غلامانیو داچا ویل زمنگا چی آزاد زندگی دا داچا ویل زمنگا چی آزاد زندگی دا جانان بیلتان میں برباد زندگی دا زما خودل پتا باندې آباد زندگی دا راحت دائے ذات زما دمور دی چی یادیگم دمور دی چی یادیگم راحت دائے ذات زما دمور دی چی یادیگم دمور دی چی یادیگم بغیر جبی زما خوبی بنیاد زندگی بغیر جبی زما خوبی بنیاد زندگی جانان بیلتان میں برباد زندگی دا زما خودل پتا باندې آباد زندگی دا پلاسو لمن چې د خزان ویني پرتې پلاسو لمن چې د خزان ویني پرتې دي دا ځکه د هر یو ګل په ګریوان ویني او فطرت کې لیکلې د ازل نه ازادي ده فطرت کې لیکلې د ازل نه ازادي ده په ګټه ګټه وینم د افغان ویني پرتې دي او د وخت د ځنګل په هر پاڼه هر څانګه دا وخت د دې ځنګل په هر پاڼه هر څانګه مسکې لکه بوټې د هر انسان ویني د وخت د دې ځنګل په هر پاڼه هر څانګه مسکې لکه بوټې د هر انسان ویني پرتې او جوړ ستا د سور سالونه شفق بیا غستې رنګ دی جوړ ستا د سور سالونه شفق بیا غستې رنګ دی اخوا په کنارو چې د اسمان ویني جوړ ستا د سور سالونه شفق بیا غستې رنګ دی اخوا په کنارو چې د اسمان ویني پرتې او زما د وطن خاورې همیشه به لاله زارې زما د وطن خاورې همیشه به لاله زارې پتا د هر مزدور هر دهقان ویني پرتې دي زما د وطن خاورې همیشه به لاله زارې پتا د هر مزدور هر دهقان ویني پرتې دي او دا ستا روښانه مخ او پکې سره الواني شونډې دا ستا روښانه مخ او پکې سره الواني شونډې ما وې که په سپوږمۍ کې په میدان ویني پرتې دي ډېره ښه تشبیه روښانه مخ او پکې سره الواني شونډې ما وې که په سپوږمۍ کې په میدان ویني پرتې دي او عمر پکې په کاڼو د الزام دی لګېدلی عمر پکې په کاڼو د الزام دی لګېدلی دا نن چې په
کوڅو کې د مردان وینې ډېر خیال په لاسو د من چې د خزان وینې پرتې دي دا ځکه د هر یو ګل په ګریوان وینې پرتې دي. مننه ډېر. رڼا په هر لوري خوره ده. تیر وای جی رڼا په هر لوري خوره ده. دا چې په تېښ د توره شپه ده. پټ پنانه ده ښه ښکاره ده. تن مې لاټین زړه مې شیشه ده. مې تېر باطې د فکر پسې ځم. د موبایل د ژوند د بقا زوري راکوزېږي. امید راله د ژوند امید راله د ژوند د بقا زوري راکوزېږي. د خپله چې مې ستا د یادو ستوري راکوزېږي. امید راله د ژوند د بقا زوري راکوزېږي. د خپله چې مې ستا د یادو ستوري راکوزېږي. د عشق عجیبه اور دی جذبات داسې هوایي کړي. د عشق عجیبه اور دی جذبات داسې هوایي کړي. پاره کله پتا بیا د کمزوري راکوزېږي. عجیبه اور دی جذبات داسې هوایي کړي. پاره کله پتا بیا د کمزوري راکوزېږي. ښایست دی چې فطرت باندې پونه پونه ورېږي. ښایست دی چې فطرت باندې پونه پونه ورېږي. اوښکې د بڼو نه د ځان ژغوري راکوزېږي. ښایست دی چې فطرت باندې پونه پونه ورېږي. اوښکې د بڼو نه د ځان ژغوري راکوزېږي. ته ګوره کم مخلوق د غرور غره ته رسېدلی. ته ګوره کم مخلوق د غرور غره ته رسېدلی. منډه ورختلي په څلوري راکوزېږي. ته ګوره کم مخلوق د غرور غره ته رسېدلی. منډه ورختلي په څلوري راکوزېږي. غونډ کلي ته چې ګورم حالات داسې جوړ شوي. غونډ کلي ته چې ګورم حالات داسې جوړ شوي. په سر د سرمایې لمر خو ته سوري راکوزېږي. غونډ کلي ته چې ګورم حالات داسې جوړ شوي. په سر د سرمایې لمر خو ته سوري راکوزېږي. په بام یې د ځوانۍ سمسور سپرلی د نندارو دی. په بام یې د ځوانۍ سمسور سپرلی د نندارو دی. زلفو باد یې څه خوشبویه شوري راکوزېږي. په بام یې د ځوانۍ سمسور سپرلی د نندارو دی. زلفو باد یې څه خوشبویه شوري راکوزېږي. او اظهار له کیفیته سره پلوري راکوزېږي. اظهار له کیفیته سره پلوري راکوزېږي. ناشاده د سعید د مصري توري راکوزېږي. اظهار له کیفیته سره پلوري راکوزېږي. ناشاده د سعید د مصري توري راکوزېږي. ژوند پوره دی که نیمګړی حقیقت دی. ژوند پوره دی که نیمګړی حقیقت دی. دا به سوال خو یو ځانګړی حقیقت دی. ژوند پوره دی که نیمګړی حقیقت دی. سوال خو یو ځانګړی حقیقت دی. او د دې هیڅ چا څخه ګڼلی نه شم. د دې هیڅ چا څخه ګڼلی نه شم. ښکاره هر چاته د ګوړې حقیقت دی. د دې هیڅ چا څخه ګڼلی نه شم. او ښکاره هر چاته د ګوړې حقیقت دی. او د پتا باندې د څه وماله دی. دا پتا باندې د څه وماله دی. دا رښتیا دي. دا چنګړی حقیقت دی. د پتا باندې د څه وماله دی. دروغ نه دي. دا چنګړی حقیقت دی. او ښکاري راته یار صحیح ده دی چشمې دې راکړه. نه چشمې صحیح شو بلکل. او د احساس شیشه مې تا ته ده نیولې. د احساس شیشه مې تا ته ده نیولې. دا دلته د مې راوړی حقیقت دی. د احساس شیشه مې تا ته ده نیولې. دا دلته د مې راوړی حقیقت دی. او دا زما خاوره پرې ډېره راجوده شوه. دا زما خاوره پرې ډېره راجوده شوه. فسادونه او دا شخړې حقیقت دی. دا زما خاوره پرې ډېره راجوده شوه. فسادونه او دا شخړې حقیقت دی. او شعر چې د زړګي دنیا مې داسې تکه سره ده. د زړګي دنیا مې داسې تکه سره ده. لکه څنګه چې د بابړې حقیقت دی. د زړګي دنیا مې داسې تکه سره ده. لکه څنګه چې د
تبع بړې حقیقت دی او د دروغو بادشاهي خوا کې دي د دروغو بادشاهي خوا کې دي نن سبا خو دړې وړې حقیقت دی د دروغو بادشاهي خوا کې دي نن سبا خو دړې وړې حقیقت دی او نوې نوې حیرتونه پرې بل نوې حیرتونه پرې بل دي نن چې کومه غوټه خپلې حقیقت دی نوې نوې حیرتونه پرې بل دي نن چې کومه غوټه خپلې حقیقت دی او د خلیل ژبه یو ځای پې بنده نه ده د خلیل ژبه یو ځای پې بنده نه ده خلیل هر ځای